بسم الله الرحمن الرحیم مونږ انهریټنس سٹارټ کړی او په انهریټنس کې مونږ ویلیو چې ممبر فنکشن وی او ممبر ډیټا وی نن د کنستراکټر اوورلوډینګ زه تاسو ته وښوم چې کنستراکټر اوورلوډینګ څرنګه کیږي دغه نه علاوه یو هایر کنسپټ دی چې مونږ ورته څه یو مونږ ورته انهریټنس یایو نن پکې انهریټنس هم ورته وښوم په پروګرامینګ اگزامپل باندې دوه قسمه شی ګورو اول مونږ شی ګورو کلاس کې مونږ انهریټنس ګورو انهریټنس مونږ سره څه شته یی دا مونږ سره یو فیچر دی اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ اوبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ د فیچر مطابق یی مونږ سره په دغه کې څه شی وی کلاسز پکې وی اوس کلاس ما ونه ویل مو کلاسز ویل چې کلاسز شول نو دغه کلاسز به مونږ سره څه فیچر لري یو کلاس په دغه کې مونږ سره کوم را درومې یخته مونږ سی یخته مونږ یو پیرنټ کلاس یا ورته بل نامه څه خلی یا ورته یی بیس کلاس یا ورته بل نامه خلی سوپر کلاس دا بل چې کوم فار ایگزامپل د کوم کلاس ته دخته مونږ چې یو دغه ته مونږ یو چایلد کلاس د چایلد کلاس نه علاوه دخته مونږ بل نامه شی خلو دخته مونږ بل نامه خلو ډیرایو کلاس او ډیرایو کلاس نه بعد مونږ دخته بل نامه شی خلو دخته مونږ بل نامه خلو انهریټډ کلاس اوس په دغه کلاس چې کوم دی چې مونږ د ولیکل یا دغه کلاس دی په دوه دواړو کې مونږ څه ډیفرنٹ وی چې د مختلف نامې ولا ور کړی دی اولنۍ ډیفرنٹ کا وکسو مونږ سره د کلاس په باره کې او دوه ټرمینالوجي تاسو له مخ کې را درومي خو به کار دی چې تاسو ته اوس نه یاد وي چې یو ته مونږ څه دا په ډیټا بیس فیلډ کې تاسو کې دی چې په فرست ایئر کې ویلي چې یو ته مونږ څه یو ته مونږ یو سپیشلایزیشن او دویم ته مونږ څه دویم ته مونږ یو جنرالایزیشن ګوره بعضې شی نه داسې وي چې مونږ سره جرنلایز وي او بعضې داسې وي چې مونږ سره څه شی وي هڅه سپیسیفیک کریکټرسټیک لري نو په دغه کې مې مونږ سره هر هغه کمپونېنټ دی یوه کلاس والا کلاس یې مونږ سره اصل کې څه شی ریپرزینټ کوي دا یې مونږ سره ورچولي یوه انټیټي ریپرزینټ کوي کله چې دا ورچول انټیټي دا مونږ سره ورچول انټیټي ته مونږ څه یو دغه ته مونږ کلاس یو کله چې دا ورچول نه څه شی ته واوړي دا فزیکل ته واوړي نو دغه نه مونږ سره څه شی جوړ شي اوبجیکټ جوړ شي اوس دا ورچوال چې کومه انټیټي ده په دغه کې به څه کریکټرسټیک وي همیشه لپاره هر هغه کریکټرسټیک چې کومې مونږ سره څه شی وي کومې مونږ سره کامن وي یا مونږ څه یو کامن دپاره بر ورډ استعمالوو جرنل هغه جرنل پراپرټیز چې څومره هم د یوه کلاس وله وي نه مونږ په کوم کلاس کې اخلو یا مونږ په پیرنټ کلاس کې اخلو هر هغه پراپرټي چې کومې مونږ سره څه شی وي آی مونږ سره سپیشل وي اوس یې له اگزامپل یې دغه ولا ارقام بیا بیرته کلیر شر شي دا سپیشل پراپرټي چې یو کلاس د بل نه ډیفرنشیټ کوي آی مونږ سره په څه شي کې وي په چایلد کلاس کې وي اوس که فار ایگزامپل مونږ کامن پیرنټ پراپرټي وکسو نو په دغه کې فار ایگزامپل چې کوم په ریئل ورلد کې د پراپرټي د کوم د پیرنټس ولري فار ایگزامپل د دغه ولا څه دی لیټ چې نه مونږ سره څه دی دلته بس جنرال چې کوم مونږ سره ریئل ورلد وي زه به یو ورلد ولیکم فار ایگزامپل چې کومې اچا والدین دي پیرنټ والدین ته مونږ یو کنه څه یې صبرناک دي اوس دا پراپرټي مونږ سره کومن ده مطلب دا چې د څومره چایلډ هم دي نو دا پیرنټ خو صرف د یو چایلډ نه دي ملټیپل چایلډ وي نو دا صبرناک یا مطلب دا چې په بازې ټینګ کې مونږ شه وي مونږ یو بدماش زنې لګ داسې بیخي بدخویه او سخت طبیعت وي عام ژبه کې که زه وایم نو دا چې کوم پراپرټي دي دا په پیرنټ کې چې وي نو دا ضروری نه چې دا پراپرټي به خامخا په چایلډ کې وي دا سخت طبیعت پیرنټ داسې بچي وشي چې انتهایی مطلب داسې وي چې نرم دله وي داسې وي چې مطلب دا د نرم دله پلار داسې بچي وشي چې بدخویه وي سخت وي نو مطلب دا چې داسې پراپرټي چې د موږ سره د ټول چایلډ لپاره څه وي کامن وي امون په کوم کلاس کې لیکو امون په پیرنټ کلاس کې لیکو که زه دلته پروګرامینګ اگزامپل ته راشم په دغه ځای کې وکسم نو موږ سره فار ایگزامپل څه جنرلایز فیچرز یا پراپرټي فار ایگزامپل دلته به زه واخلم یو جنرلایز کلاس هغله زه څه نامه ورکړم شیپ اوس په دغه شیپ کې موږ سره مختلف قسم جنرل فیچرز دي اوس جنرل فیچر چې کله مې موږ سره راشي دا به موږ ډیفاین کوو په څه شي کې دا به موږ په شیپ کې اوس که موږ شیپ وکسو نو د سپیشل فیچر په بیس باندې یو شیپ موږ سره په ملټیپل مختلف قسم کلاسز کې ډیوایډ شي فار ایگزامپل موږ ورته څه یو ټرایینګل اوس ټرایینګل یو شیپ ته خو په څه پراپرټي باندې چې کوم بل شیپ یې نه به ډیفرنٹ وي دا دغه غا سپیشل پراپرټي دی فار ایگزامپل دلته ما یو شیپ واخستو هغه له ما سره ما ورکړه هغه له ما ورکړه سرکل اوس سرکل هم یو شیپ دی
اوس په دغه کې به کومن فیچر چې کوم د سرکل والا یا فور ایگزامپل د ټراینګل والا وی اب چیرته وی اب زلیکم په چشې کې په دغه شیپ کلاس کې چې کومې د خپل فیچر وی هغه خپل فیچر به په دغه کې ډیفاین کیږي داسې فور ایگزامپل مو سره چې شی یو کلاس ته ریکټینګل نو د ریکټینګل کو کې سي د غدواړو نه ډیفرنت دي داسې مثال په تور من یو بل کلاس ته سکوير اوس کو کې سي دا چې څومره دي دغه د پورا کومن فیچر چې شی د شیپس تي ټول او جنرل فیچر چې شی چې دا فور ایگزامپل سکوير موږ ته یو چې دواړه سایډونه مو سره اپوزيټ سیم وي کوم ټراینګل ته وګ سونو ټراینګل موږ سره په داسې 3 سایډډ کوم شیپس وي که سرکل وګ سو په داسې شکل کې شي کریکټینګل موږ وګ سو ا موږ سره چې شي دا دوه سایډونه چې کوم اپوزيټ دا سیم وي مطلب دا پیرلل ورټیکل چې کوم دي موږ سره سیم وي نو ټول سایډونه څلور وړه چې کوم کې سیم وي هغه شیپ ته موږ سي نو دغه مختلف فزیکل پراپرټیز په بیس باندې د یو بل نه ډیفرنس ولو د موږ سره یو اگزامپل شو که زه مثال په تور باندې بل اگزامپل واخلم موږ سره یو ورډ استعمالیږي جنرلایز امپلوی اوس امپلوی موږ سره مختلف قسمونه دی موږ سره څه دی موږ سره یو پیرنټ کلاس دی مطلب دا چې که زه وکسم په امپلوی کې به مو سره مختلف قسم داسې فیچرز وي چې به په هر امپلوی کې مرو درومي فور اگزامپل دلته مو څه ولیکلو ما ولیکلو امپلوی آی ډی دلته مو ولیکلو فور اگزامپل هر امپلوی به یو نیم هم لري امپلوی نیم داسې امپلوی نه علاوه فور اگزامپل موږ سره به امپلوی څه ډیپارټمنټ هم وي یا هر هغه پراپرټی اوس په زه تاسو ته پریکټیکلی په اگزامپل باندې وښوم چې دا مختلف قسم هغه پراپرټی چې په هر یو کلاس کې لاندې راځي موږ ون ټایم چیرته ولیکو په پیرنټ کلاس کې ولیکو اوس که دا امپلوی زه وکسم نو امپلوی موږ سره مختلف قسم کیټیګریز دي فور اگزامپل موږ سره ټیچر دا څه شی دی د موږ سره دا یو کلاس دی کوم کلاس دی د دغه چایلډ کلاس دی مطلب دا ټیچر هم بذات خود څه شی وي یو امپلوی وي داسې که زه وکسم فور اگزامپل موږ سره ډاکټرز ډاکټر هم امپلویز دي خو څه کریکټرسټیک دي چې په خپل منځ کې دا یو بل نه ډیفرنشیټ کوي خو دا دواړه موږ سره امپلویز دي موږ څه ووایو چې په دغه کې هغه سپیشل کریکټرسټیک وي چې د یو بل نه په سپریټ کیږي دغه کې صرف هغه کریکټرسټیک یا فیچر وي چې دا دواړه موږ سره کامن وي په دواړو کې وي فور اگزامپل دغه نه بعد زه لیکم فور اگزامپل مینه سیریل سټاف زه به دلته سمپل ولیکم کلاس 4 یا مثال په تور دلته به زه څه ولیکم د مختلف قسم سیکوریټیز والا اوس کا وکسي دا مې موږ سره مختلف قسم امپلویز دي خو د دغه فیچر د مختلف د چلان دي څومره لیکل شوی دي د دغه ټولو نه ډیفرنت دي په دغه بیس باندې دا سیکوریټیز په ډاکټر کې نشم لیکلای ډاکټر زه دلته نشم لیکلای خو په دغه ټولو کې څه کامن فیچر هم دي او کامن فیچر زه په کوم ځای کې لیکم از په کامن دي په پیرنټ کلاس کې دغه لاندې ته موږ څه یو دغه ته موږ یو چایلډ کلاس یا ډیرایو کلاس او چې دا کوم بره موږ سره دي اوس دغه ته چایلډ یا ډیرایو سره یي ځکه چې په دغه کې چې دا کوم کامن پراپرټی دي دا به ونس دلته ولیکي او دلته به څه شی کې دلته به انهیریټ کې څرنګه انهیریټ کیږي دغه پر خپل پروګرامینګ لاجیک ته اوس په تاسو ته په دغه پروګرام کې وخم دا ځکه چې مارکیټیکچر ته چې په کوم کې پیرنټ چایلډ ریلیشن وي هغه د موږ څه یو وخت موږ انهیریټنس یو اوس که په پروګرامینګ باندې وکسو فور اگزامپل دلته مو د کلاس لم نامه شیور کړي مو جنرالایز یو یوزر ډیفاین ډیټا ټایپ جوړ کو پیرنټ په نامه باندې اوس په دغه پیرنټ کې مو چې لیکلای مو په کې یو ډیټا ممبر لیکلای مطلب دا دا غا کامن ډیټا ممبر دی چې دا به په ټولو کې کاپی کیږي چې لاندې زه څومره کلاسونه ما خلم اوس دا چې کوم په دغه کې فنکشن دی دا فنکشن هم مو سره کامن فنکشن دی دا به په هر یو کې وي اولنۍ مو چې خسته نه د پبلک ایکس سپیسیفایر نه لاندې دلته مو چې خسته دا چې کوم یو فنکشن دی کوم کنستراکټر دی ډیفالت کنستراکټر دی ډیفالت سره ځکه چې مو سره په پیرامیټر لیست کې چې شیشتانه راي چې کلم چې شی نوی نقطه موږ ډیفالت یو دلته ور سره مو ور رائډینګ لیکلای دا سره ور رائډینګ دی کله چې د کنستراکټر سیګنیچر ز چینج نه کوم په دغه پیرنتیسز کې خپل لیکل وکم نقطه موږ سی یو دغه موږ کنستراکټر ور رائډینګ او چون کې ډیفالت کنستراکټر دی دغه وجه نه ورته ډیفالت کنستراکټر ور رائډینګ یو مو ته شی وکړلو نورمالي موږ یو چې کنستراکټر استعمالیږي انیشلایزیشن اف ډیټا ممبر د پورا دلته مو سره ډیټا ممبر سنگل ډیټا ممبر د انټیجر ټایپ نو دلته مو دغه انیشلایزیشن د چې شینه وکړو 100 نه مو وکړلو اوس اېدغه نه بعد مو لون دی بیا یو کنستراکټر لیکل دی د څه کنستراکټر دی ځکه چې د فنکشن نامه د دغه فنکشن نامه او د کلاس نامه د درې وړم سیم دی اوس که خیال وکړي دلته مم دغه یو کنستراکټر لیکلی او دلته مم لیکلی خو که دلته زه وکسم ما دغه سیګنیچر کې چینج وکړلو کلم چې زه په سیګنیچر کې چینج وکم
ولاندی په فنکشنلټی کې چینج وکم داسې قسمه کنستراکټر ته مونږ سیو دغه ته مونږ یو کنستراکټر اوورلوډینګ نو دا مو کنستراکټر اوورلوډینګ وکړو سیم فنکشن هغه فنکشن مونږ سره په دغه کیس کې اوس کنستراکټر دی وذ ډیفرنٹ سیګنیچر اس کال فنکشن اوورلوډینګ او په دغه کیس کې ورته کنستراکټر اوورلوډینګ یی ځکه چې مونږ سره دا سپیشل فنکشن دی کایو نارمل فنکشن یی په سیم سیګنیچر او په ډیفرنٹ سیګنیچر کې کا په سیم سیګنیچر کې وو نو به اوورایډینګ وی په ډیفرنٹ سیګنیچر کې وو ګوره یو فنکشن په دغه کې مو دوه ځلې ولیکلو خو چینج دی پکې چینج په چشي کې دی په هیډر کې یا په سیګنیچر کې دی د دې وجه نه دغه تاسو دغه تم کنستراکټر اوورلوډینګ یو خای دغه نه بعد کا وکسي په چې کومې دغه پیرامیټر دی په پیرامیټر کې چیر راوړي دا به یو انټیجر ټایپ ویلیو راوړي د کوم ځای نه به راوړي مطلب دا چې کلم د دغه کلاس اوبجیکټ ز جوړوم نو دغه به دوه قسمه اوبجیکټ جوړ کړم مثال په تور باندې د مو سره د پیرنټ کلاس ته د پیرنټ کلاس په مین فنکشن کې چې زه اوبجیکټ جوړم یو به داسې اوبجیکټ جوړ کړم یو به ولیکم اوبجیکټ فار اگزامپل 5 په دغه باندې به کوم یو کال شي په د اتوماتیک په مو سره یو کنستراکټر کال شي کوم یو کنستراکټر به کال شي اگر ډیفالت کنستراکټر به کال شي چې کوم اوورراید ولا دی په دغه باندې به کوم په دغه بم کنستراکټر کال شي په دغه باندې به کوم کال شي په دغه باندې به اوورلوډینګ ولا کال شي اوس په دغه باندې چې لاړ شي نو دلته مو سره دا شی او شلو چې کال شلو انیشلایزیشن د دغه اوبجیکټ چې کینه نه چې کوم ویریبل جوړ شو وای دغه نمبر په ټیګ باندې د مو سره انیشلایز کړو 100 نه دا بل چې کوم مو سره فار اگزامپل دا او بی جی مو سره په میموري کې بل ویریبل جوړ شولو یو سپیشل ویریبل چې اوبجیکټ ورته مونږ یو په دغه کې دا نمبر ویریبل جوړ شولو او دا نمبر ویریبل نه دغه نه انټیجر ټایپ ویلیو پاسټ شولو دا پکې دلته به شی راشي 5 پر راشي نو دا په دا طریقه باندې چې کله د اوبجیکټ ز جوړ کم خای دغه نه بعد نن د مو چې کړه مو یو نارمل فنکشن اخسته کوم نارمل فنکشن ما اخسته د شو والا په دغه باندې چې شی کیږي چې کوم مو سره په دغه انټیجر ټایپ ویریبل نمبر کې کوم ویلیو ما واچلې ګوره دا ایمون سره همیشه لپاره ممبر فنکشن چې کال کوي کوم ممبر فنکشن نارمل فنکشن د سره ګوره ذهن کې یاد وساتو نارمل چې کلم دا فنکشن ز کال کام چې دا کوم اوبجیکټ ز جوړ کوم په دغه کیس کې فار اگزامپل مو او بی جی جوړ کړلو نو نارمل فنکشن په سی به تر ډاٹ اپریټر د اوبجیکټ په سی لیکي او په سی به غ فنکشن نامالي کې فار اگزامپل مو دا ولي کړو نو په دغه باندې به کنټرول چیرته سی د دغه کلاس په دغه اوبجیکټ کې د نن چې کوم شو فنکشن دی کنټرول به دغه لراسي دلته به ما سره دا پرینټ کی کما فار اگزامپل ولي کلو د او بي جي د بل ما سره لیټس دا 1 دی او دا کوم دی دا 2 شولو سر شولو دا لیټس 1 دی او دا ما سره 2 دی نو دلته به فار اگزامپل 1 شولو دلته ما 2 کړلو چې دلته زه شو وغم نو اوس په دغه اوبجیکټ 2 کې چې کوم دا نن دا ویلیو دا نو دا به په شو کې ما ته دا ویلیو شو کې په دغه کې چې دغه کې کومه نه نه ویلیو ده ځکه چې دلته مون شي کړی دی د دغه نمبر نه ویلیو راخلم نو نمبر کې دلته 100 د 100 بشو کی دلته په نمبر کې 5 ته نو 5 مطلب دا چې زه څو پیر دا سټیټمنټ لیکم نو دا به مو سره اوندم را پرې شو فنکشن کال کوي کا ونه لیکم د پخپل نه کال کیږي کا وکسو کنستراکټر مون سره پخپل باندې کال کیږي خدای مون سره چې شو دای مون سره شولو بیس کلاس ته دوزه پرې اوس دوزه پرې کا وکس دلته مو په سیمی کولن باندې دلته چې کړلو دلته مو اینډ کړلو چې شه مې اینډ کړلو دا پیرنټ کلاس مو اینډ کړلو اوس زه غواړم چې زه چې وکم ډیستر شتا زبس خیر دی چې کوم فار اگزامپل دغه نه بعد زه وکسم ایمو سره چې شه زه غواړم چې دا کوم کوډ مو ولیکلو دا زه کاپی کوم چې شي تا یو کلاس ته مله ملټیپل ډیرایو کلاس ز جوړوم ون ټایم دا کوډ ما وری کلو دا زس ملټیپل ټایم چې کړای شم ډیرای انهریټ کاله شم په یو کلاس کې سینټیکس یو ما سیم دی دلته مو چې وری کلو کلاس مطلب دا چې زه یو نو یوزر ډیفاین کلاس جوړوم کوم کلاس جوړوم دلته مو نه ما چایلډ ور کړی ضروری نه دا اني ویلډ نیم کې دی شي خو دغلا چون کې مو کنسپټ د پیرنټ او د چایلډ کلیئر کالو زکه مې دلته نامه دغلا چایلډ ور کړی اوس په دغه چایلډ کې به څه خپل پراپرټیز وي خو زه غواړم چې چشې وکم هغه پراپرټی چې کوم په پیرنټ کلاس کې اخکړي از ا پبلیکلی انهریټ کم په دغه سټیټمنټ باندې چې وشولو په ساده الفاظو کې که زه وایم تاسو ته په دغه پیرنټ کلاس کې چې څومره ممبرز دي دا ممبر دا کاپی کا چیرته کاپی کا یو نوی کلاس ته چې نامه یې چې نامه یې چایلډ اوس په دغه کې ډیټا هم شته او درې پکې فنکشن هم دي مطلب انټیجر نمبر یو ویریبل دی دا ورته کاپی کا ور سره چې دا کوم درې فنکشن دي دا ورته کاپی کا اوس دلته که زه راشم خبره یو ضروري خبره دلته مو څه کړی دی مو د دې تاسو به خیال کړی وي مو ایکس سپیسیفایر دوزه کې څه لیکلی دی مو ایکس سپیسیفایر پروټیکټډ لیکلی دی
تاسو به کېدی شي چې کله ارته مو تھیوریټیکلی په بورډ لیکل کړ چې موږ سره درې قسمه ایکس سپیسیفایر دي. کلم چې موږ په سنگل کلاس باندې کلاس اوبجیکټ کنسپټ لیکو نو په ټیم کې ریکمینډډ دا چې زه دلته پرایویټ ولیکم. اوس چونکې دا د کلاس نه بهر زه یو بل کلاس ته کاپی کوم په څه شي باندې دلته په انهیریټنس په دغه سټیټمنټ باندې اوس موږ د پاتا چې دا چې کوم پرایویټ ممبر دي دا د بلاک نه بهر ایکسیسیبل نه وي. نو چې دلته زه کاپی کوم نو خو پرایویټ تم دلته به هم کار نه کی ایکسیسیبل به نه وي. مطلب چې دا ډیټا زه دلته نشم ایکسیس کولی. دا میموري زه په دغه کلاس کې کاپی شیم زه ایکسیس کولی نشم. نو د دغه لپاره چې سیکوریټي لپاره یو فیچر پکې اټ کړی پروټیکټډ. ای پروټیکټډ څه مطلب دی چې دا آؤٹ سایډ د کلاس که زه وغواړم په مین کې ډایرکټ دغه بلاک نه بهر نشم ایکسیس کولی خو دا ایکسیس کولی شم په یو داسې کلاس کې چې کوم کې ما دا کاپی کړی وي. نو مطلب دا چې پروټیکټډ ډیټا ممبر په دغه کې ما سره ایکسیسیبل دی. او دلته ما څه شی وکړلو ما یو پرایویټ ډیټا ممبر ولیکل. او پرایویټ ډیټا ممبر نه لاندې سلا چې زه لاندې بل چایلډ نه جوړوم به دی ما سره هغه لاسټ چایلډ دی چې زه به د دغه آبجیکټ جوړوم. که دلته زه لاندې روشم فار ایگزامپل په دغه کې ما څه شی کړی دی ما یو ډیټا ممبر خپل واخستو ای دغه نه بعد ما څه شی کړی دی ما دلته یو کنسټرکټر واخستو. دلته اوس د پوهې تاسو لپاره څه شی دی دا دوه لاینز دي. دلته ما یو سټیټمنټ لیکلی دی چایلډ او ای دغه نه بعد ما څه شی لیکلی دا کالن مې لیکلی او مخې ته مې ورته څه شی لیکلی پیرنټ. ای دغه څه مطلب دی دغه لاین ای دغه دا مطلب دی چې کله هم چې زه د چایلډ کلاس یو آبجیکټ جوړ کړم نو به ما سره اټومیټیک دا چایلډ کلاس کال کی چې کال یې کړلو نو په چایلډ کلاس کې موږ کنسټرکټر نه څه ویلي وي دا څه شی کی انیشلایزیشن کی کنه. نو دلته ما سره انیشلایزیشن د دغه ډیټا ممبر ولا به په څه شي باندې وشي په دغه چایلډ کې وشولو ځکه چې دا د خپل ممبر دی خپل ممبر انسایډ د کلاس دی ایکسیسیبل دی. اوس چې کوم د پیرنټ کلاس ډیټا ممبر دی نو دلته ما کنسټرکټر د کوم کلاس جوړ کړل کال کړلو. د پیرنټ کلاس ډیفالټ دوه کنسټرکټر دی ما سره د پیرنټ کلاس ډیفالټ کنسټرکټر ما کال کړو چې ډیفالټ کنسټرکټر کال شي. مطلب دا چې کله زه د چایلډ کلاس آبجیکټ جوړ کړم په چایلډ کلاس آبجیکټ کې به ما سره دا ویریبل هم وي او لاندې ویریبل هم وي. لاندې مو ډایرکټ دلته انیشلایز کړلو او د پیرنټ والا ما په پیرنټ کې په څه شي باندې انیشلایز کړلو د پیرنټ په ډیفالټ کنسټرکټر سره مې انیشلایز کړلو. خیر دغه نه بعد که زه لاندې راشم لاندې ما سره څه شی دی فار ایگزامپل مو چایلډ کنسټرکټر مطلب دا چې ما سره ممکن دی چې زه کلم د چایلډ کلاس څه جوړ کړم آبجیکټ جوړ کړم. دلته مو مثال په تور باندې چایلډ ولیکلو مطلب دا ما سره هغه یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی د دغه زه آبجیکټ جوړوم. دلته مو ولیکلو او بی جی 1 نو په دغه باندې به څه شی کیږي په دغه باندې به ما سره د چایلډ کلاس ډیفالټ کنسټرکټر کال کیږي. چایلډ کلاس ډیفالټ کنسټرکټر چې کال شي ویل ته کنټرول راغلو دا کال شولو. دلته چې راغلو نو په دغه کې ما سره څه ویلیو په کې ما ویر کړی دا نه مې ویر کړی. نو دلته ما سره انیشلایز شولو دغه د دغه کې اوس په فور ایگزامپل د دغه آبجیکټ موږ څه ویل چې د دغه خپل کوډ ورسره وسره کاپی شو وای کوډ د دغه کمپوننت جوړ شو. خپل کوډ څه دی ما سره دی 4 ورسره ورسره فار ایگزامپل دلته به ولیکم سی چې ما سره یو کریکټر ټایپ میموري لوکیشن دی خو په دغه کې یو میموري لوکیشن کاپی شو وای دی. کوم یو میموري نمبر اوس په دغه نمبر اصل کې دا خو د خپل نه دی دا کاپی شو وای د کوم ځای نه دی یو بل میموري لوکیشن نه کاپی شو وای وای کوم یو فار ایگزامپل دا ما سره چایلډ ولا دی او دا ما سره څه دی د مو سره د پیرنټ ولا دی. نو اوس ټیک تو چې دلته ایکسیسیبل دی خو ایک چوری خدا په دغه ځکه مو سره په دغه لوکیشن کې دی په دغه لوکیشن کې د ایکسس کې دوه پر بزک شی وکم لکه څنګه مو سره کنسټرکټر د دغه کلاس دا میموري ایکسس کړلا نو په دغه ځکه به زه دغه انیشلایزیشن د پر اچ شی وکم د دغه کلاس ډیفالټ کنسټرکټر کال کم او دلته مو شی کړم مو د ډیفالټ کنسټرکټر کال کړی دی. مطلب دا چې په دغه چایلډ کې لکه څنګه مو دا د ډیفالټ د چشینا ایم نه انیشلایز کړلو دا نمبر هم چې په وځو کې په ډیفالټ کې دا هر شی نه انیشلایز شوی دا ملم 100 نه مونږ انیشلایز کړای دا 100 نه انیشلایز کا. اوس فور ایگزامپل دلته مو شی ودی کلو مو ولي کلو او بی جی دلته مو ولي کلو ایکس او دلته مو فور ایگزامپل شی ودی کلو دلته مو ولي کلو 5 دا پکسی کاما انټر مکړلو نو په دغه باندې بوست مو سره ډیفالټ کنسټرکټر د چاین نه کړ کېږي بلکې پیرامیټرایز کنسټرکټر بکال شي چې دلته راغلو نو په دا کریکټر چې کوم ویریبل دی دا مو سره کاپی شو د خسیدا چې سیتا کاپی شو نو په سی کې چې شه ایکس ته دا ایکس به د خسی اشتراشي او چې دا کوم نمبر دی دا نمبر مو سره چیرته لاړو دا یې کوم پیرامیټرایز کنسټرکټر د پیرنټ کلاس لول غلو چې پیرنټ کلاس لول غلو نو په پیرنټ کلاس کې مو سره یو کنسټرکټر وو چې اپ څه شي په سنگل ویلیو باندې برا په پیرنټ کلاس کې چې موږ کوم کنسټرکټر په سنگل انټیجر ټایپ ویلیو باندې اپ کړو
دا ډیټا چې هر شی زه ولګم دا به سین کی هغه پیر کنستراکټر ته د پیرنټ کلاس والا چې کوم موږ سره چې یو انټیجر ټایپ ویل یو ریسیو کوي فار ایگزامپل انټیجر ایکس ته دل تر اوغلا په دغه کې چې کوم ډیټا 5 ته 10 دی خو هر ویل یو چې وی یو انټیجر ټایپ ویل یو بی ا ویل یو دل تر اوغلا دا مینیشلایز شولو چې دغه کوم فار ایگزامپل د انټرنل ویریبل دی د سی ایچ والا په دغه کې لیټس چې مو ایکس نو یو مو په ډیفالت په انیشل ویل یو باندې چې کوم مو سټیټیکلی ویر کړي دویم چې کوم مو په ابجیکټ ویر کړل نو یو مو دغه نه انیشلایز کړو د ډیفالت ویل یو نه بل زه چې په ابجیکټ کې چې ویر کوم دغه نه انیشلایز کړو بیا به دواړه ویل یو شو کوم په شو فنکشن باندې ګوره په دغه باندې مو سره کنستراکټر دواړه کال شول د چې شو ولا د چایلډ کلاس والا په دغه باندې کوم یو کال شو په دغه باندې ډیفالت کنستراکټر کال شو په دغه باندې پیرامیټرایز کنستراکټر ډیفالت چې کال شو نو دل تر راغلو چې دل تر راغلو نو دا سی چې د ډیفالت د ان نه ډیفالت څه نه يم ځکه چې ما په کې ان لیکلی دی د دغه نه مې انیشلایز کړلو ورسره دل ته پیرنټ والا هم ډیفالت کنستراکټر کال شي چې پیرنټ والا کال شي پیرنټ د ډیفالت د سو نه د انیشلایز کړلو دل تا لون دی ویمو چې کوم بل سټیټمنټ لیکلی نو په دا کې مو ویل یو لیکلی چې ویل یو مې لیکلی نو په دغه باندې به مې مو سره اټومیټیک کنستراکټر کال شي حکم کنستراکټر به کال شي چې کوم دوی ویل یو ایکسپټ کوي نو دلته به وکسي چې دوی ویل یو کوم ایکسپټ کوي دا ایکسپټ کوي د کریکټر بروشي په سی کې د نمبر بروشي دا به مو سره دلته سیو شي او چې کوم دا نمبر دی دا به اټومیټیکلی زه پاس کوم کوم کنستراکټر ته ځکه چې دا خو مو سره د خپل ویریبل نه دی دا خو د پیرنټ کلاس ویریبل دی نو په پیرنټ کلاس کې مو دا چې کړلو انیشلایز مکړلو اوس دلته مو که خیال وکړي ډیسپلی فنکشن لیکلی دی نو دلته مو موږ څه ووی چې موږ سره نه به صرف کوډ کاپی کیږي بلکې پبلک چې کوم فنکشن دی عام کال کیږي اوس په دغه چې کوم دا فار ایگزامپل دا چایلډ کلاس دی په دغه کې مو دلته چیرته شو فنکشن لیکلی ډیسپلی مې صرف لیکلی دی شو خو مو نه یې لیکلی چې نه مې لیکلی او زه دلته شو ولیکم که دا رښتیا نه یې کاپي شوی په کار دی چې ایرر پر راکړي که کاپی شو وای نو ماته به څه شو کی هغه ویلیو به شو کی دغه نه بعد مو څه شو کړو ډیسپلی مکړلو ډیسپلی الریډی دلته شته نو په دغه باندې مو فار ایگزامپل د پیرنټ کلاس دی ویریبل شو کړلو په دغه باندې مو د چې کوم چایلډ کلاس دی دغه ویریبل شو کړو دا سه د ابجیکټ ټرو لپاره د پیرنټ کلاس او د چایلډ کلاس دا به زه تاسو ته ایگزیکیوټ کوم چې لګي کمپایل کوم هغه نه بعد به ترتران کوم فار ایگزامپل دا مو شو کړلو رن مکړلو تاسو ته بخکوري دلته مو سره چې ویل یو ان نمبر دا چې 100 یې راوستو 100 یې دغه نه بعد مو سره ویل یو ان کریکټر دی مو سره چې راوستو ان یې راوستو بیا لاندې چې کوم مو پکې ډایرکټ دلته په دغه ابجیکټ کې ولي کله دا ویل یو دلته تاسو کتای شو ایم لیکلې ای مو سره پرینټ کړله او دا ویل یو چې وکړله ویل یو مو سره 2408 پرینټ کړله نو مطلب دا چې دا کې چې ډیفالت کومې ویل یو مو ور کړی دي ګوره پرن ټایم نه مخکې مو کومې ویل یو ور کړی فار ایگزامپل دلته زه دا چینج کوم دا مې چینج کړله زه لږ بره راغلم فار ایگزامپل دلته مې ان نه کړلو دلته مې څه کړلو فار ایگزامپل دا مو میل د پوره ویلی کړلو چې دا چایلډ چې دا میل دی دلته مې څه ویلی کړلو دا مې کړلو فار ایگزامپل 101 وخت 100 او کمپایل مې کړلو کمپایل نه بعد او دلته چې کومه لاندې ویل یو دا فار ایگزامپل دا مې څه کړلو لیټس دا ما فیمیل لپاره اف مکړلو چینج مکړلی ویلیو کمپایل به کم اوس دا ویلیو به مو سره پاس کیږي د ویریبل ته د پیرامیټرایز کنستراکټر سره کنستراکټر سره او دا به مو سره کال کیږي د چشي په بیس باندې د ډیفالت کنستراکټر په ترو باندې دا به زه رن کم چرن مکړو دلته 101 راغلو دلته میل راغلو دلته 2608 راغلو دلته چې راغلو فیمیل راغلو مطلب دا چې دا کوم مونږ وی چې دا ډیټا چې دا پیرنټ کلاس ولا وا دا رښتیا کاپی کیږي چې ته چایلډ کلاس ته دا کاپی کیدو لپاره مونږ چې استعمالو دلته یو سټیټمنټ استعمالو په دغه سټیټمنټ باندې دا پیرنټ کلاس چې څومره ممبر فنکشن دی څومره ډیټا دی ګوره ک دلته مثال په تور باندې دا سټیټمنټ نه ونه دغه خو مو سره دا فنکشن نشته دا به نه کال کیدی په دغه به ایرر را کړی وای الته پیرنټ کلاس کې مو سره کنستراکټر و کنه ډیفالت کنستراکټر د پیرنټ په نامه باندې پیرامیټرایز مو سره په دغه شکل کې وو دا چې دلته اکسیسیبل دی دا په کوم بیس باندې اکسیسیبل دی ځکه چې دا مو کاپی کړی دغه ځای کې په دغه سټیټمنټ سره دا سې کړه کوم ویریبل دی مثال په تور باندې دلته و کې سیمو په دغه کې صرف ډیسپلی فنکشن لیکلای او دوزه کې مقال کړی دغه دی چایلډ کلاس سره کوم یو فنکشن دی شو فنکشن شو فنکشن چې کال کیږي اټ مین چې دا کاپی شوی دلته کنه وای کاپی شوی مال به په ایرر راکړی نو په دا طریقه دغه ته مونږ سیو دغه ته مونږ یو انهیریټنس انهیریټنس په دغه کې وکړه تور سره ور سره مونږ پکې کنستراکټر اوور رائډینګ اور سره ور سره کنستراکټر اوور لوډینګ هر فنکشن چې مونږ کلم په یو فنکشن کې چې وکړو دغه نه بعد تاسو په کورس کې څه چې شته که نشته دی داسې مې مونږ سره ممکن دی فار ایگزامپل دلته به زه تاسو ته هراری کې جوړه کم
ایرته پریکټیکل به په نیکس کلاس کې وکم کنه وی مرته و به کم فار ایگزامپل یو پیرنټ کلاس ته دغه پیرنټ کلاس یې مو سره په یو ټینګ کې چې کې دی شي ملټیپل چایلډ کې دی شي فار ایگزامپل چایلډ 1 شولو دلته 6 شولو دلته مو سره شولو چایلډ 2 ملټیپل چایلډ به یو پیرنټ کلاس نه څنګه دی راو کې دویم مونږ سره یو بل پوسیبل کیس دان دی چې یو پیرنټ کلاس ته فار ایگزامپل دغه مونږ سره چې دغه مونږ سره یو چایلډ دی دا چایلډ 1 دی دا چایلډ مې مونږ سره چې کې دی شي مونږ سره چایلډ کې دی شي فار ایگزامپل نیک پلار ملسای په داسې شکل کې په ریل ورډ کې نو دا مونږ سره څنګه ګوره دی یو پلار مونږ سره ملټیپل چایلډ کې دی شي نو دغه مونږ سي دغه مونږ یو ملټیپل انهریټنس دوا قسمه ټرمینالوجي به وي تاسو ته په کور دی چې کلیري څوک نه پښتنه وکي ملټیپل انهریټنس څه شي ته یي تھیوریټیکلی زده کو پریکټیکل بیرته نیکس کلاس کې وکم کله چې مونږ سره یو کلاس نه په یو ټیم کې ملټیپل کلاس انهریټ شي اخ ته مونږ ملټیپل انهریټنس یو دویم مونږ سره څه شي دویم مونږ سره ملټی لیول انهریټنس ملټی لیول انهریټنس ملټی لیول انهریټنس کله چې یو کلاس نه یو کلاس ډیرایو شي او د اغنه یو کلاس بیا ډیرایو شي یو اغنه بیا ډیرایو شي داسې پسې ساجي څومره پرې خو چې کله مې مونږ سره په ملټیپل لیول کې کلاس انهریټنس وشي نو خته مونږ څه یو اخته مونږ ملټی لیول انهریټنس یو پروګرامینګ کې څنګه کیږي اوس دلته مثال په تور باندې آیا په دغه کې دا ملټی لیول انهریټنس کیږي پکې فار ایگزامپل دلته مو دغه دوړو نه مطلب دا د دغه دوړو مو سره یو مطلب یونیک چایلډ راغلو او مو سره چې شولو اش ولو چایلډ 3 دغه نه انهریټ شوی دی او مو سره دغه نه انهریټ شوی دی نورمالي په ریل ورلد کې دا سې نه وي چې د دوو چایلډ نه چایلډ راشي ریل کې دم ورور خور نکاح خو جایز نه ده کنه نو دلته مطلب دا چې د موږ سره په ریل کې جایز نه دی په پروګرامینګ کې دغه پرابلم داسې چې کله داسې پرابلم وي چیرته نه په راغلو نه شپه پښتنه وکړله چې په کله مې موږ سره په ملټی پل انهریټنس کې موږ ملټی لیول انهریټنس وکړو یغ د وجه نه یو پرابلم راسي هغه پرابلم ته څه هغه ته موږ یو ډایمنډ امبیګویټي امبیګویټي موږ څه ته یو دا ټرم د انګلیش ته امبیګویټي څه پر استعمالیږي چې یو شای کلیر نه وي مطلب دا چې په یو شي کې ته شک خورې دا به مطلب اوس دغه کې چې کومې پراپرټي روش یا به دغه پراپرټي وي کا به دغه پراپرټي اوس په دغه به انسان لیر کوم فار ایگزامپل دلته شو فنکشن دی دا شو فنکشن چې دا ته انهریټ شي دلته بم کاپی شي چې دا ته انهریټ شو دلته کاپی شولو اوس دغه دغه دوه نه دا انهریټ شو دلته به څو شو وي دلته شوم شتا دغه ولا دلته شو شتا اوس دا شو فنکشن دغه کلاس ته او دا فنکشن دغه دا کی زدا نشم ډیفرنشل کاله ا دغه واجه نه مونږ سره دا چې کوم دی د مونږ سره مطلب دا دغه د واجه نه پرابلم روسی اوغه پرابلم ته مونږ سي او دا شیپ دا ډایمنډ امبیګویټی ورته چلے یی مطلب دا په کوټ کې کنفیوژن روشي چې دا شو فنکشن دغه کلاس ولا زکال کم او کدا شو فنکشن دغه کلاس ولا کال کم او دا چې شي دا شیپ مو سره ډایمنډ ته دغه واجه نه دا پرابلم ته سي دغه ته ډایمنډ امبیګویټی یی بارحال په پروګرامینګ ایگزامپل کې به زه تاسو ته په نیکس کلاس کې وکم کلیئر شول ورته لګړم